چې په دې کې هیڅ ټکراو نشته. ته د هغوی په خبره نه پوه شې. څنګه نه پوه شې؟ هغوی مطلب څه دی؟ چې دا خوراک خپل مقصد مګرځو صرف د دې بدی بیان کړې ده. دویمه په دې کې یعنی ډېر جوهر مې ور ننوځه چې ستا په دنیا کې صرف څه کمی خوراک. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم قیامت ته به نږدې د خلکو بدنونه غټ شي، خېټې به څه شي غټې به شي. سبحان الله، نن سبا وګورې یعنی عامو خلکو بدنونه څه دي غټ شوي. یعنې دې دا مطلب دی چې غټه خېټې هغه بې دي نه دي. څه مطلب اخره کې به قیامت ته نږدې به د خلکو سوچ او غم د خوراک او د خپل جسم سره. د دې دا مطلب نه دی چې د غټو خلکو بدی بیان شي. دلته موږ سره کوم درس کې ناشته غریبان لږ دغه شي خپلې خېټې ته وګوري چې زه پکې راغلم. په دې صحابه کرامو کې خو غټ خلک شته. او بلکې ما یو کتاب کتلو په دې موضوع کې، یو عالم لیکلی او هغه دا کتاب په دې عنوان لیکلی، لکه عنوان ترجمه دا ده چې هغه علما د امت هغه دیندار او مشران چې خېټې غټې وي، او د صحابه کرامو نه شروع کړې ده او تابعین او بکت روان دي، غټ غټ علما یې ذکر کړي دي، دوی سیمه غټې خېټې. هغه څه وایي؟ وایي دا مې کتاب په اوله کې وایي، دا مې د خپلې تسلۍ لپاره دا کتاب لیکلی ځکه یو زما خېټه سمه غټه ده. چې ځان ته میلی شي وکتو چې زما دا خېټه وه. نو او بعضې په دغه حدیث نه دي پوه شي، نو چې په دې حدیث نه پوه یو هغه به موږ ته وکتو دا حدیث یې به واورېدو. نو وایي چې راشه چې هغه خلک درته وښیم چې په امت کې ښه غټ خلک اوسه وو خېټه ورو. نو مقصد دلته د غټ سړي بدي بیانول نه دي، مقصد دا دی چې قیامت ته به نږدې د بعضو اهتمام صرف د څه سره؟ خوراک سره. نو چې صرف اهتمام دي د خوراک سره نو بدن به نه ګټي غټي. د سلفونه چې کوم آثار راغلي دي په دې باب کې چې د ډېرو خوراکونو نه ځان لرې ساتي او دا مه کوئ دسې مه کوئ، د هغې مطلب دا نه دی چې ته د یو شي سره محبت نشي کولی. د هغې مطلب دا نه دی چې ته ښه خوراک مه کوه. د هغې مطلب دا دی چې مقصد یې مه ګرځوه. که درته میلاو شو ډېره ښه ده، که میلاو نه شو طبیعت مه خرابوه. دا مطلب دی دلته دا فایده یاده کې. ها، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تازه کجورې ډېرې خوښې، الرطب او بطیخ اندوانې ډېره خوښه وه. سبحان الله، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښې ته چې ګورې که نه څه ناشنا خوښې ده، ډېر فایده مند شی چې د هغې خوښې تازه کجوره ورسره سي چې اندوانې. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکه امام ابو داود امام ترمذی راوړی، عائشه رضی الله عنها وی وی کان یاکل البطیخ بالرطب. درته نوې طریقه خیم او استعمال کوي. او زموږ دغه حاجي صاحب د سبزي دکان چې دی ناستې ده باندې بیا ورشي که در سره میلو شي نو روایل دي. درته نوې طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه چې ډېرو ملګرو ته به نه معلوم، اندوانه به یې خوړه په کجورې سره، تازه کجورې سره، رطب تازه کجورې ته وایي، تازه کجورې سره اندوانه خوړه. نو وایي چې کله به تازه کجورې سره اندوانه خوړه وي دا به یې وایي چې نکسرو حر هذا ببرد هذا وبرد هذا بحر هذا. وایي د ده یخني یخوالی د ده په ګرمایشي ختمو او د ده په ګرمایش د ده یخوالی ختمو. ښه، دې کې کوم شی ګرم دی؟ کجوره، تازه کجوره ګرمه ده او اندوانه یخه ده. نو چې ته کجوره خورې تازه کجوره ګرمه ده، یخ شی ورسره څه خورې؟ اندوانه. اندوانه خورې ګرمه ده، نقصان در نه کی کجوره. دلته رطب تازه کجورې ته وایي.
بي امام ابن القيم رحمه الله وي ويدي اندوانينا مراد على شنو اندوانا لا اندوانو كيم قول اقسامي شنا زيادة خربوزوت و امام ابن حجر رحمه الله جنا لدينا مراد على زيادة اندوانا لا والمراد به الاصفر خانو دليل لا قصر سيدي اقوي ده انس بن مالك وروايته امام احمد راوده رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرطب والخربز ما پیغمبر صلى الله عليه وسلم يدلي وقد تازك جوري او خربوزا ده بي يوزي كولا وخورو بي نو خربز كم اندواني توي اقيد زيري تا او دامي وفايدة شو چاره بي خربوزي تسوي خربز معلومه تا داني وفايدة تجي كيني نو طول فائده فائده او دا خوراک فائده دا تطبیق کی دا تازک کجوری اندوانی سره چی مزه وینی خا بعض علماء وی زیاده دی مراد لکه امام ابن حجر بل دلیل وی دا وی دا زیاده اندوانی چی دا دا دی حجاز پا دی زمکه که ملاوی گی دیره دا شنه اندوانه هل تنهی لکه دا تایف زمکه شوا مکه مدینه دا خواهوش هل زمکی ندی هل تا دا شنه اندوانه دا نهی هل تا کمی زیری نویدان پا دی دلیل چه مراد دین اندوانه کمه و دا آقا خیر بیزا زیره خو حدیث که عام بیتیخ تا که راگله دا و بیتیخ هر اندوانه دا هر اندوانی تو بیلے کی کاغا زیڑی کاغا شنی کاغا بالقسمی خواہ دینم دا فائدہ رہوتا چی دو قسم میوی یوزے کول جائز دی او خوراکی رہوا دی اس خبرن او دلتم دا فائدہ چی دیو قسم نزیاد خوراکونا دسترخان یا خود دس مکروحا ندی مکروحا دا دی چی توسع پکی مکو همیشه در قصده طریقه ندیسی مکوه خواه دی اندوانی مگره دیر فواید تی چی دا علماء و دکتران و بین کردی تی یو خود اندوانی که در طول نگر تا فایده دا یخی دا چا پا بدن کی چی گرمی لی رئی او پا میده کی گرمی شین دا که دا پار اندوانی سا دا فایده مانه اندوانی یخی او دوی مده چی دا دا میدینا دیر زر کتا جی کوزی جی میدی که دیر وقت نا تیره تردی چی دا بادرنگ وغیره چی دا خلق خوری دی خلقو دا خکاری چی دا دیر نرم دیو زر ازمی دا سی خبره خود اغین زر دا اندوانا ازمی جی پا میده بوج بیل کل نجوڑه قطعا بوجنه که سمه دیر دیو خورا لگ ست بعد میده سی میده خیلی اوبه بکل دیری بدن تو اوبه ملاوی جی و بدن و بوت زورت لری نو با بکیم دیری او کچر تا لکه بعض علماء دا خبر زکر کردی دا او امام ابن القیم زکر کردی دا امام ابن القیم چی ده دا پسل که ابن القیم ده قیم باربی کسی تو قیمتی و دا پسل که دا قیمتی زوی ده هر شی بندی پویی داکتر اون ده علیم اون ده یعنی تب ہوتا حیران شی ہر علم کی کریادیات تی کا شرعی علوم دی کا دنیا بھی باقی علوم دی کا تب ہو ڈاکٹری دے پکی پوئی کی ناغب اس کی قبل کتاب زاد المعاد کی دی اندوانی دیر لوی فائدی ذکر کردی او بیائی داویلی دی وی کچر تی دیر دی او خوڑا او بدنی دل یخ کو لکو سیو سڑے فضائل ووریو اون خلی ہوتا دا بیا بدن یخی دیر او نقصان رسی بدن تا نبیا با بسی معمولی گنت که درکو رستو کری ناگی سر باقی اخوال اسی شی آقا با ختم شی امام ابن القیم دا خبرم ذکر کردی دا سبحان اللہ وی دا دوڑی نمخ کی اندوانا خورا از زمان دیدی خلقو گره دا عدد تی دا پروک دا نباد کری دا روٹی نباد بس دا مشور شوی دا نور گره اصولی طریقه داره چی دا مخی بخوری یو خوب دی بدن خی او بلا فائده با کسی دا حالتا با دی خرچه لگه کموش
قيدت وميدة سزي ونيسي كان نجي ميل متر إذا غي شاور مخي كو أو ميل مبو خون خليجوني ميل مبو كي باسم كاركي نقلت بيا خبرة بتابع سانش نو إمام ابن القيم وإذا خوراك نمخكي روڑي نمخكي دا روٹي نمخكي اندوانا خورا وإذا دا ميد بلکو سپاكي إنزيه دا دا غا كتاب كي ديسي دا غا خبر ديسي دا وإنه قبل الطعام يغسل البطن غسلا سمي إنزي سپاكي شي بيا بي روٹي ورشي نميد سپا دا دا روٹي ببخطري قيسر أزمشي او د می دی بیماریان سره الله ختمه ډیره فائدې دی پکې پسې کې په هندوانه کې اوس دې راځو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زینو کې کم ځای خو اې چې ګوره تاسو ته دا یې دی چې په خوراک کې څه خو اوس ښه کې کې دې چې در سمه ځه ته پوښو کوم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوراک کې څه ډیر خو اوس ښه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زینو کې کم ځای ډیر خوښ هغه بهیرو زینو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټولو نه خوښ ځای په ټولو زینو کې هغه مکه ده او دغې ډیرې وژېرې ټوله لوی وژه هلته پیدای شي هغه څه دی ملک دی کور دی او هلته د الله کعبه ده فائدہ یاد ہے کئی دا ازمکی سر محبت پا کم ازمکی چیتا پیدا شوی دا طبیعی خبر ہے دا طبیعی خبر ہے نسوک با پا دی نملا متکی چاکا پا ازمکی مہین دے پا کم جیجی پیدا شوی دویما خبر ہے او دیر اہم دی اولنینا دا ازمکی سر با محبت تا شریعت پا حدود کی دن نکی سم خیال لی ولی دا قید وصل ولی لگو غلو پس طریقی سے رکی دا زمکی نیو قسم یعنی دیسی شیط جوڑ کرے دے چی دین تبکی نیو گوری دا زمکی دا پارا دین پر خود دا زمکی دا پارا دا مسلمان رو سر تعصب کرو لکہ اس مثال زب آگا زمکی مہینی پکم جیج پیدا شن او طبیعت تی تپ بل ازمکا پیدا شوی دا غی سر دی محبت تی خدا زما دا محبت تی دی غزمکی سر چی زب پیدا شوی اوستا محبت دا غزمکی سر چی تپ پیدا شوی چی دا گوری زما اوستا دا دشمنی سبب و نگرزی گوری یاد کی دا خبر دوی ما دی ازمکی سر محبت دا بیدینی سبب و نگرزی گوری چی زما دا ازمکی سر محبت تیو راشد اللہ دشمنی تب کم تیاری مولی حدو بیاللہ او بازو خلقو خود دی ازمکی نسم یو قسم معبود جوڑ کرے ازمکی جیو ازمانگا مور دا مور کتا و مور بر نو دوم رب دی ازمکی سر پدی محبت کی ورننوزی چوالی حدو بیاللہ دا اللہ دین پر خودو تب کم تیاری گورے دغ محبت دا ازمکی سر چی تب پیدا شوئے دا نارواتی نور دا غزمکی سر محبت چی تپکی پیدا شوئے اوستا دو سی دو زیدے دا خبر سر طبیعی خبر بلے مسئلہ یو غلط جملہ زمان دا خلق استعمال ہے یو اخپل خورا اخپل اختیار سب خیال لے غلط ہے دولی سرپ دائی جواب خپل خاور ده کوم شي خاور او زمون کټول ده چاره د الله د اختیار هم د الله دي نو خپل خاور خپل اختیار کوم شي کړي ډیر په قبرونو کې پراته دي چې اختیار یو په خپل خاور کې ها ا خاور ته پاتې شو کنه پاتې شو چا ویلی چې خپل خاور خپل اختیار خاورم د الله اختیارم د الله ماو تا بیسا کم وقتی طور دی دنیا کی دا مسافر و بشان جوان تیرو بس ہاں
زما استاذ مکه چې د په دنیا کې دې ته وختي تور ملکیت وای وختي تور بس لږ وخت پورې زما ستا په نوم ده بیا به زی ختمیږي نو دا جمله ده مسې ذهن ته راله چې دا غلطه ده چې نه استعمالیږي چې خپله خاوره خپل اختیار او زما دې ته اراده ده د ډېر وخت نه خوري ذهن نه مې دا خبره وځي او بل ټیم راته میلو نه شي چې زه ورځ په دې عنوان باندې بیان وکم هغه کومې ناروا خبرې دي او جملې دي چې زموږ په منځ کې عامې ویلې کېږي او زه چې دا یو سوره جمع کوم داسې او تاسو ته بیان کوم په هغه جملو کې چې عوام پرې نه پوهېږي چې دا ناروا ده هغې کې یو ده د خپله خاوره خپل اختیار ورسېدې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوم ځای ډېر خوښ و په ځایونو کې مکه خوښ عبدالله بن عباس وایي امام ترمیزی دا روایت راوړی ده او صحیح دی سندن وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکې ته یو ورځ دا وایي ما اطیبکی څومره خوندورې څومره مزیدارې څومره خوږې مکې و احبکی الی او زما څومره خوښې ولولا ان قومی اخرجونی منکی ولولا ان قومکی اخرجوني منك ما سكنت غيرك اي مكي كستادي قوم زني ويستدي اسمك هنا زبل زكي نوسيد ايش دي زكي وفايده دي ذكر كم دا بريليان او دا سوفيان بن بني ويتراز كي اغد هدي ويتجي قبر تورشي كم دعاء بوي قبر كم دعاء ابتدائي دا كم جينكي سر دار قوم مؤمنين يا السلام عليكم يا أهل القبور سلامتي هذه بتاسو بندي إيه قبرون والو أغوي صبر دلتا ودري دليل ده دي چه مدي مدي أو دي ده اعتراض ممكن دلتا ده حديث يادوا وپیغمبر صلى الله عليه وسلم مكي سر خبري كوري أوري دي مكي تو يه مكي ويتز ما سمرا خواخي مكي أوري دي لازم خو نه ده چې ته د یو شي سره خطاب کوې هغه به ستا خبره هغه به ستا خبره کله ناکله سړي ته ګاډی خراب شي لکه اوس ته په لار روان و ګاډی ته خراب شي اوس مې ستړی او خولي ده به رماتي ده کله یو ځي ته بوري وځي او کله به او بیا یار سم دې ستړی کړم اوري دا ګاډی دا خبرې چې سم دې ستړی کړم ته چاته لېږي لازم نه ده چې ته به یو شي ته خبره کې دې بیا اوري وي تاسو چې وي چې السلام علیکم دار قوم مؤمنین یا اهل القبور معنی دا شو چې مړی مړی اوري نو د دې خدا معنی ده السلام علیکم یا اهل القبور چې سلامتی دي په تاسو باندې اے قبرونو والو دا خو دعا ده دې کې دا خبره کوم ځای کې ده چې لازم به اوري لازم به اوري اول دعا ده پاره دا شرط دی چې د چا دپاره چې کوي هغه به اوري ته لا سوچت کې زما دپاره دعا وکړي چې الله یې دې وبخي او ناس ته په پاکستان کې زه سعودي کې یا ته سعودي کې زه پاکستان کې نورې دا دعا صحیح نه ده صحیح داسې خبره مې ذهن ته راغله او زما حتی الوسه کوشش دی چې زه هر قسمه فایده چې زما ذهن ته راځي تاسو ته بیان کړم د علم د زیاتېدو لپاره د دې روایت نه کومه خبره راووته د څه لپاره ما راووته نه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه خوښه او بعض وایي د مړو د اورېدو خبره موضوع خو دا نه ده مړو د اورېدو کوم ځای ته لاړئ مسله دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کوم ځای مین دی په مکه باندې مین دی یو حدیث کې دا راځي عبدالله ابن عدی ابن الحمراء رضی الله عنه کیدی چې ډېر ملګري دي صحابي ده نومه ورپېره وري عبد الله ابن عدي ها نه نوم دې کنه یاد کې دام یو صحابي عبد الله ابن عدي ابن الحمراء رضي الله عنه اغوي ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته واقف بالحزورة پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخبل اوخا باندي سورو وحزورة لاقكي او حزوره د دې مکه کې یو زیر دغې نوم دی
باسل کی دا حضور پاربی کی وڑی گونتے کی دیرہ کئی تا ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا رزی کولا رو جاگی تا حضور ہوئی اوی دی مکی تا اوکتوی واللہ انکی لخیر ارض اللہ تا دا اللہ پا زمکو کی خیر والا زمکی و احب ارض اللہ الیہ او دا اللہ پا زمکو کی زمان دیر افاقی خیالم دے اخفل ازمک اخفل اختیار دلتا سوئی دا اللہ پا زمکو کی تزمان دیر افاقی واللہ لولا انی اخرجتو منکی ما خرشتو پا اللہ می دی قسمی کزو استشلے شوئے نوئے نزر دیزن نواتا ما کزو قریشو دا مکین نوے ویستلے نویزن ورتم تانا و مجبوری ہو چیزا ہوا تا ما نا دلیل لے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ باندی بے انتہا مہین دی حقا حمزے خون لے ام القرآ ام القرآ سا مطلب دی خارون مور البلد الحرام البلد الامین معمولی خار خون لے دین دا فائدہ مروہ تھا چی پا زمکو کی غور زمکا کم ہے مکہ حدیث میں اشارہ دیتا پارا اکڑا چی امام مالک رحمہ اللہ دا قول دے وی دا مدینی زمکا غور دا دا مکہ او دا جمہور العلماء دا قول دے چی مکہ زمکا غور دا مدینی او راجح قولم دا دے چی دا مکہ زمکا غور دا مدینی خوو یو دلیل پیش کی منگڑت روایت تی منگڑت وی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مکین وو تو مدینی تروانو وی دووی اللہم انکا تعلمو انہم اخرجونی من احب البلادی الی یا اللہ تا تپتا دا چی دی قریشو زد آغی خار نوو استما چی آغا پا دی خارونو کی زمان خواہ فا اسکننی احب البلاد الیکا نو یا اللہ دیسے خار تمی بوزا چی بدی خارونی کستا خواہی یا اللہ مدینی تا بوتو نو دلیل شو دے پیغمبر پا خارونی کی کمی خار خواہ دے مکہ او دا اللہ کم خواہ ہو مدینہ نو کمی خواہ شو مدینہ مدینہ خار خواہ شو خدا روایت کے سیوے باقو سیوہ خدا روایت سے دے ضعیف نا من گڑت تے موضوع دروغ دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مکہ بانی بھی انتہا مئی خود دی مکی سر دی مینی دا حق ویلو ننے دے منہ کڑے ورے مکی سر دی مینی دینداری ننے دے منہ کڑے ورے دا دین دا پارا خواغز مکہ قرمان کڑے دکر ایک ساتھ مکہ ماتا اس تو ہوئی چی رز مکی سر محبت دا شریعت پا حدودو کی دن چی دیز مکہ کی زدہ اللہ بندگی نیشم کولے زبی کوم اسے بلزی تیزا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دا پار از مکہ قربان کری تھی آغا مکہ چی دا آغا سمک و غاو دا غیر نو تیدے نو دا اللہ سر محبت دا غیر دین سر محبت دا دا زمکی سر دا محبت نمزیاد تھی او بے سری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نرے ورس سوک صحابہ کرام او دا نرے پر خودی دا مکہ پر خودی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ پر زیونو کی دیر افاقہ دویم زی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر زیونو کی خوخ سے اگر مدینہ خوخ ہے سبحان اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ وی منگ مدینی تا ہجرتو کو وہی وبیعہ او وبیع آغا زمکی توی چی بیماریانی پکی دیری پدی مدینہ کی بیماریانی دیری او خصوصا دا ناشنا خلکو دا پارا اکو واضح ہے دا چی کلی اسرے نوی زمکی تلاڑی شی نالتا سی آلتا بیماری کی اللہ پیزن سر وی چی منگا مدینہ تلاڑو اکثر صحابہ کرام سے شو بیماران شو خصوصا ابو بکر صدیق بلال او عمیر بن فہیرہ رضی اللہ عنہ بیمار شکو سمت تب پیرالے دیر زیاد بیمار ہنشی
نو ابو بكر الصديق باندې چې بتبه ډیره شو دا به وي كل امرئ مصبح في اهله والموت ادنى من شراك نعله. یو سړی سحر کی په خپل کور کې او د بچو په منځ کې خوشحالی چې زه کوم ځای کې کور کې بچو منځ کې والموت ادنى من شراك نعله او مرګ ورته د پیزار دی تسمین هم زیات نږدې. هدي کې ابوبکر اشاره څه ته کوي؟ سختي ته. مرګ یې ورته رعایت کړی. ها بلال رضی الله عنه، الله اکبر، دغه مبارک هدا راځي وایي چې کله به پیدا تبه ډېره زیاته شوه او ډېر به یې ګډوډ کړو که نه او بیا به تبه لږه کمه شوه لږ چې صحابه پکې راغی آواز به اوچت کو په تیزه به لګیا الا لیت شعري هل ابیتن ليله بواد وحولي اذخر وجليل وهل اريدن يوما مياه مجنه وهل يبدو لي شامه وطفيل. يا رمان ما كي وبيجت يوش بطيره كما وكنا او بيا بشرتا اغا چيني لورشم كنا چي مجنه نميدي او بيا بشرتا بجون كي شامه وطفيل غر وین ماو کنه نارمان به کوم ځای کو ما کی ولي نه دلته موجود نه ده مکه خو خو دا خو مونږ ته پته ده مکه تکلیف پیډیر شي د ارمان چې دی کی بیا و مکه وینه مو کنه نو یعنی ماته د چې دی بیماری کی زه زمرمه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې صحابه کرامو دا حالات په دې مدینه کې ولي او دې مکې ته د هغوی هغه شوق وي اللهم حبب الینا المدینه یا الله دا مدینه راته خوږه کړه چې زموږ سره محبت که حبنا مکه لکه څنګه چې موږ د مکې سره محبت کړو او اشد یا الله د هغې نه هم زیات کړه. اللهم بارك لنا في صاعنا وفي مدنا يا الله زمونږ د پاره په د مدینه په دې پیمانه کې برکت واچ دا سا او مد دې تفصیل ځان لري خودوانه پیمانه ده پیمانه د طول ده نو یا الله زمونږ په طول او پیمانه کې برکت واچو او الله په کیسه برکت بیا چوره وکړه وصححها لنا او زمون د پاره سکه خکه یعنی خکه سمه د مدینه بیماره ده چې بیماری پکې نه یا الله موسم ولا داسې برابر که چې بیماریانې ته څه شي ختم شي او بیا ده ووي وانقل حماها حماها الى الجحفه او یا الله د دې د تبه او د بیماریانې د جحفې ته بوزه او جحفاء دا مدينة نجدة زيدي او يهود بابكي وسيدو سو بوسيدو يهود نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا الله آغازي تبوز او مدق شانوشو سبحان الله شاغا تبا و بمارياني اغا الله بوز لجرد جحفة تردیه چیوی التا بچه او بموز کی کنن که څوک به نه وسړی ورکه اوبه به یې وڅکي الله وبې تبه راوسته. سبحان الله ملا القاري رحمه الله علي القاري مرقات المفاتيح کې دا خبره لیکلې ده وایي چې مرغه به په جحفه له پاسه تېر شو تبه وبې راغله هلته پیغمبر صلی الله عليه وسلم وایي الله د بیماري نه ټول اخو الله قبول کړ نجبر او مرغه تیر شو نو باغه با الله بیزن سره سره یو تبو پیراله دومره په مینو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه باندې انس ابن مالک وی رضی الله عنه
وسی بخاری کی روایت تھی وکلی چی امون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر سفر نروا پش او مدینی تب نجدی شو فنظر الى جدورات المدینہ یعنی کورونا اگر دیوالونا بخکارو شو لرینا اوضع راحلته وان كان على دابة حركها من حبها ویچی درب سورلی بے سم تیز اکڑا پا سورلی جب انا سو کرنا سم بے اوخو زوالا او تیز بے اکڑا وی زرکو زرکو جب وزو مدینی تا دا دلیل لے پدی بانی جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ باندی مینو اپا دی کی دا دلیل ہم دے چی انسان کم زی چی اسیگی کم زی چی وقت تیرے نا اغیت شوق و حنینی چی آگزی تا اور سیده سبحان اللہ کور سڑے کلنا کل پس اپر لڑشی گنا او تب اپا یودی سی اوٹل کی اسیگی چی آگا با فائف سٹار نی چی خسو سٹارا بھئی او دا دنیا ہر قسم نعمت بھئی تو بھی ہم سٹڑے او چی اخپل کور تراشا جنگڑی تا غزڑی تلائی تا او ڈڑا پکی کی دی تا بسی شی دمہ بشی دا دی انسان رو طبیعت تے چی کمزی کی اسی گی او کمزی کی وقت تیر کی نو دا غزی سر بیسی مینے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زینو کی جبل احد دیر خواہو جبل احد بیجنی دلتا خو ملگر ٹولو بلی دلائی مدینی تا چی اکثر مسلمانان لادشینو جبل احد زیارت لغرزی التا مقبرہ دا شہیدانو التا ورزید جبل وینی احد جبل الرما چاکی تا مقام اختاقی وین اگر پورا دا تاریخ نینی دی خبر ایتم گوی او زکا کچر تزان صحیح خبر اول گواڑی گنا نو دیو تکڑا علم ملگری پا ملگر جا کے لار شای چارت یو یو زیو خی او یا علتا چی دو حکومت تطربنا کم علماء مقرری داوی نیتا پوس کرو دی حرم نیچ روزی باز عرب بار اولادی زیار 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 چگی ہوئی او دا زمان دا خلق و یورو خیج اگوی تجارت کی لیکن دری سور زیونی کرا توکی او چی اگوی و تسوی دوی منی زکا یو ملگری قصہ کون وی پا حرم کی یو زی باندی تیرے دما او یو کس موری دوی کوری و کڑکی تو ولاد لیو جاڑی او سموی دا اوخ کی روانی انڈین ہوئی او سموی اوخ کی روانی چی او دا لسونی اوچت کلی او دا دعا گانی او دا مشیز یہ سڑی تا سخت را گلی دا سا مسئلہ را گلی دا ویزو تو دلی دا ملگرم اردو علی پنجابی ہو ہوا چی خیر منگستا سا خزمتو گو سا مسئلہ وچنا نا یہ سب نشتی نو چی یہ سب نشتی دا زکی تولاڑی دعا گانی گواڑی روڑ پا منس کی دا خلار دا خلق تیری گرد دلتا چی چل لے ویدہ کڑکی نی ویزور کور مککی پا دی پاس علاقو کڑ ناغم دقا آبادیانی واما زڑی زڑی پوخانی پای که اسخا آغون تکی کڑکی لگی دری واقعی اگر لرگی مدری زینی که ما تو کیلی چی دا شڑ کو یہ ما تو یہ دا کڑکی نمائی جا وی دا آغا کڑکی دا چی دا دیزی نباغ زنانا پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی کچرا ورا چاوالا وی دا تاریخ وی ما تو یہ دا تاریخ تا دا کم زیرا پیدا کرنے دا تاریخ تا دا کم زیرا پیدا کر دا داگا وقت کڑکی دا سر پاس سوار لسو کالوشو دا سکا پر کڑکی دا جو سمش دی باید جانا ساده مجھول وی دا دلتی و عربی رہتی ہوئی وی دا رہتی و عربی ہوئی چی دا کڑکی دی دیلی مائی جینا وی دیگ سی چلی وی جی داگا کڑکی دا اگا زنانا چو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چلی رہا چو او جڑا گیا نہیں حرم کی موز نیشتی او گھڑکی سر جڑا گیا نہیں نو مزے سکی چی پوئے کس سر
دې زینو ته لاړ شي. نو تا ته به زیم وښي که چېرته الله ماله توفیق راکړو که نه، نو دغه میدان ته که زه ورغلم او الله ژوند راکړو، نو یو ویډیو کې یو پیغام کې یو ملګرو ته وښیو چې تا ته بالکل هغه ځای وښیي چې لښکر د مسلمانانو د دې طرفه راغلی، لښکر د کافرانو د دې طرفه راغلی، دلته د هغوی پړاو، دلته د هغوی پړاو. په دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه کنده کې خپه ښویدلی و زخمي شوی و، په دې ځای کې دا شی و، په دې ځای کې دا شی و، د دې ځای نه خالد بن الولید راغلی چې ته بالکل په هغه واقعه باندې پوره څه شي پوه شي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه باندې په جبل احد باندې څه و مینو. حدیث کې راځي انس بن مالک وایي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خیبر ته تللی وم، ما به خدمت کوم، وایي کله چې د خیبر نه واپس را روان و احد را ښکاره شو، احد غټ غر دی لرې نه ښکاره کېږي، وایي ما ته وایي جانسه هذا جبل يحبنا ونحبه، دا غیر موږ سره محبت کوي موږ سره. بعض علماء ویلی دی وی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجازن دا خبره کړی ده، غر وی سنگ محبت کوي، غر سنگ محبت کوي، نو دا مجاز دی. لکه وی الله چې سورۃ یوسف کوي واسأل القریة، غرونو پلار ته څه وی تپوسو کې د څه نه د کلي نه، نو معنی څه شوه؟ کلیوالو نه. وی دا مجاز دی. او ځکه مجنون مجنون پیژني کنه، او ټول پیژني مجنون، چې د صحابي نوم وایي دا پیژني، نو بیا یو هر یو ګوري هر یار مجنون پیژني. په چا مینو لیلا، او دا کسی چې پاکستان کې کوم مدرس کې کیږي هم په ملکونو کې، او دا صحیح حقیقي کیسه ده، دې کې شک نشتی، دا په رښتیا دا مجنون په لیلا مینو. او دې موږ سره یو تاریخي کتاب پروت دی وایي کې ښه مسند واقعې بکشتي، او اکثر چې را بیانېږي داسې دي دا دروغ دي. نو دا مجنون به دې لیلا دې کلي ته راتلو ډېر، هلته خو د دوی د خاندانونو مسله وه مشهوره، دا د وي دی چې ګډې بیزې به ساتلې او غریب سړی، دا هم کمزورې خبره، دا هم غټ خاندان و، دا هم غټ خاندان و، خو د یو بل سره یې نه لګېده. وی دو بیزی گڑی ساتلی و لیلا تیر شو، نو دو پی نظر پری و تو دی پی مین شو، دا مشهوره. نو دیو بیا دی کلی دی تو اسی پری دیوال میلا سونو والا بیا بتو انتهایی پی مین خبر برا نگدی شو، دا قصه پتا سون بیا مزیدار لگی پلار حج لبولو چی دی توبه و باسی خا، وی دلت توبه و باسی دلتا ظالم ویده تب کم امینه که بروتی رښتې خو هغوی نه کولې، ځکه چې دې قومونو یو بل سره نه لګېد. هغه په غزي کې لرشد کوي الله که لیلا دې راکړه که نه، داسې بندګي به دې وکړم چې هېچا به نه کړي. نو دې به په دې کلي کې ګرځېدو دیوالونو باندې به لاس وو، چا ورته یې مجنونه وي وي دیوالونو ډېر مینې، اخره کې وي دیوالونو ته واوړېدې. هغه ورته یو شعر وي، دا ډېر تکړه شاعر و، ډېر تکړه شاعر، وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار، دیوالونو سره زما سره محبت، خو دې دیوالونو کې څوک اوسېږي د هغې ته لازم سره محبت دی. دیوال زه څه کوم، خو دې دیوالونو کې دننه څوک چې اوسېږي سره محبت دی. نو بعض وایي دا مجازن پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي چې احد زموږ سره مینه کوي، خو صحیح خبره دا ده والله اعلم، او دا یعنی راجح ده چې نه احد موږ سره حقیقي مینه کوي. ولې الله داسې نشي کولی چې یو جماعت کې دا طاقت واچي؟ کولی شي. دلیل والا وان منها لما يهبط من خشيه الله، الله وایي په دې کاڼو کې بعض کاڼي د الله د یرې نه راولېږي. چا دې یېرېږي؟ کاڼې یېرېږي د الله نه، چې یېرېږي نو محبت نشي کولی شي. ها،
پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا موږ سوزین کې حدیث ذکر کړي او عزت په مکه کې وی او کانې پیژنم یو کانې ها کانې وسلم علی په ما به سلام اچو ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغه خره واغسته د ګډه او به کې زهر او خلی ته نږدې کړه سي چلو شو ها هغه غوښې ورته ووي وایي ما مخوره په ما کې زهر دي والله ده طاقت اچول ليش ورس قادر و ان من شيء الا يسبح بحمده هر شيء ده الله تسبيح بارشي كده جمادات مراد نو احد من سر محبت كي او من ده احد سر محبت كو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په احد غر باندې ډیر زیات مینو په دې به اکتفا وکړو ان شاء الله پر روان درس کې وا ادیزی نے شروع کو جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا وقتونو کے کم وقت دیر پاک او بیا پی لباس کی او بیا پا اعمالو کی او دیسے بزو انشاءاللہ دیر خوندور موضوع بیا کم شے بدی شو دائی اگدا او پلان موضوع لکا اللہ چا تجوان راکو او زمان نن مری خم نوا ایسے مزید دیر نیشتی ہو دلی موضوع سر دا محبت تلا سے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارے کے خبر دا او دوی مده چی ستاسو سره د محبت تلاس چې د ملګری په شوق راځي درس له وبیالله نو زه راغلم دلته والله سبحانه وتعالی دي زموږ د مینه محبت د یو بل سره د الله دپاره الله دې قبول کړي او الله دې د دې مینې د لاسه موږ د عرش په سوري کې جمع کړي او د چا په باره کې چې دا خبرې بیانو الله دې دغه عظیم انسان سره موږ په جنت الفردوس کې یو ځای کړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.